بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ستوډنټس. نننۍ زموږ ټاپک چې دی مول او ایواګاډرو نمبرز. دا مول او ایواګاډرو نمبر چې دی نو دا به موږ څه کوو؟ دا به نن موږ پیژنو چې دا موږ ته دا څه ته وایي. ټیک شو. مول چې دی اولنۍ زموږ سره ټاپک چې دی مول دی. مول چې دی دا زموږ سره اماؤنٹ آف سبسټانس دا یونټ دی. دا اماؤنٹ آف سبسټانس ټیک شو. مول از اے یونټ آف اماؤنٹ آف سبسټانس دا دغه یونټ دی. ٹھیک شو. دویم نمبر خبره دا مونږ ډینوټ کوو په سشي باندې په ایم او ایل باندې به دا مونږ څه کوو؟ ډینوټ کوو. ټیک شو. اوس مونږ راځو چې دا مول څه شی دی. کله چې مونږ اټامک ماس اپ اټم یا مالیکولر ماس اپ مالیکول اټامک ماس اپ اټم یا مالیکولر ماس اپ مالیکول یا پر مول ماس اپ یعنی کمپاؤنڈ دا درې خبرې. ټیک شو. اټامک ماس اپ اټم مالیکولر ماس اپ مالیکول یا فارمولا ماس آف آیانک کمپاؤنڈ دا چکل منگا ایکسپریس کو پا گرام کی چکل دا منگا پا گرام کی منگا ولی کنو دا قطع منگا چشی ویو دا قطع منگا ون مول ویو دا قطع منگا مول ویو کل چی اٹامک ماس آف ایٹم مالیکولر ماس آف مالیکیول و فارمولا ماس آف آیانک کمپاؤنڈ دا منگا پا گرام کی ظاہر کنو دا قطع منگا ویو چی دا منگ سرا مول لے. ٹھیک شو. مثال لرازو ہائیڈروجن چی دا منگ سرا ہائیڈروجن ایٹم دے منگوی چی مالیکولر ماس آف ایٹم. ٹھیک شو. دا اٹامک ماس آف ایٹم د دې زموږ سره دا اٹامک ماس آف ہائیڈروجن چې دی 1 گرام دی نو دا 1 گرام چې دی دا زموږ سره دا 1 مول آف دا 1 مول آف ہائیڈروجن څه شی برابر دی؟ دا ہائیڈروجن 1 مول برابر دی. 1 گرام آف ہائیڈروجن از ایکول ٹو 1 مول آف ہائیڈروجن. ٹھیک شو. دویم نمبر زموږ سره راځي کاربن. دا کاربن اٹامک ماس زموږ سره 112 او دا 12 چې کله موږ په گرام کې ایکسپریس کو. ٹھیک شو. 12 گرام چی دی نو دا زمونږ سره دا 1 مول اف کاربن برابر دی. ٹھیک شو. دا 12 چی دی دا مونږ په گرام کې ایکسپریس کو. دا 1 چی دی دا مونږ په گرام کې ایکسپریس کو. دا 12 چی دی نو دا مونږ په سکه لیکو په گرام کې لیکو. ٹھیک شو. نو دا زمونږ سره دا 1 مول برابر دی. ٹھیک شو. زمونږ سره اکسیجن دی. دا اکسیجن اټامک ماس سویم سو دی 16. دا 16 چې مونږ په گرام کې ګورا 16 گرام شو. چې دا مونږ په گرام کې کله ولیکو نو دا گرام چې دی دا زموږ سره برابر شو دا 1 مول اف اکسیجن. ټیک شو. بل لازم زموږ سره ایواګاډرو نمبر. ایواګاډرو نمبر چې دی امیډو ایواګاډرو دا یو ساينټیسټ وو. د سشي دا اټلی ساينټیسټ او دا ایواګاډرو نمبر چې دی نو دا د ډیسکور کړی دی. ټیک شو. کاونټینګ یونټ فار پارټیکل. دا ایواګاډرو نمبر چې دی نو دا زموږ سره دی یو کاونټینګ یونټ د پارټیکل لپاره. چې موږ کاونټینګ یونټ چې دی نو هغه زموږ سره څه دی؟ ایواګاډرو نمبر دی. ټیک شو. دا نمبر آف پارټیکل ان 1 مول آف سبسټانس. کله چې یو مول سبسټانس کې موږ وایو چې څومره ایواګاډرو نمبر دی د ایټم یا د مالیکول یا د آئن په یو مول کې څومره ایواګاډرو پارټیکلز دي څومره پارټیکل دی هغه ته موږ سوی ایواګاډرو نمبر. بیا واورئ چې په یو ایټم کې یا په یو مالیکول کې یا په یو آئن کې د یو آئن په یو مول کې څومره پارټیکل موجود دي هغه ته موږ څه شی وایو؟ هغه ته موږ ایواګاډرو نمبر وایو. ایواګاډرو نمبر چې دی نو دا موږ ډینوټ کوو ظاهروي په څه شی باندې؟ په ان اے باندې. ان او فر اے باندې دا موږ ظاهر او. ټیک شو. ان اے زموږ سره برابر دی 6 کراسټین 6.2023 کراسټین ریس ٹو دی پاور 23. ٹھیک شو. ان اے زموږ سره برابر دی 6.023 کراسټین ریس ٹو دی پاور 23. دومره پارټیکل به پکې موجود دي. ٹھیک شو. فار ایگزامپل مونږ راځو هایډروجن نه. د هایډروجن 1 مول چې دی هغه برابر دی 1 ګرام او 1 ګرام هایډروجن یا دا 1 مول چې دی نه دا زموږ سره برابر دی 6.23 کراسټین ریس ٹو دی پاور 23 پارټیکل به په هایډروجن په 1 مول کې موجود دي. ٹھیک شو. یا مونږ وایو چې د واټر په 1 د واټر 1 واټر چې دی دا 18 ګرام په 1 مول کې به 18 ګرام موجود دي. واټر 1 مول به په څو به موجود دي؟ د اوبو یو مول چې دی هغه به 18 ګرامي او یو مول چې دی د اوبو هغه به دومره پارټیکل به پکې موجود دي. یا زموږ سره کاربن چې دی هغه 12 دغه اټامک نمبر دی 12 چې دی نو زموږ 12 ګرام چې دی نو هغه
the carbon 12 gram چې دغه 1 مول له 1 مول چې دی هغه برابر دی 6.23 کراس 10 ریز ټو دی پاور 23 پارټیکل. ٹھیک شو, پدې باندې بیا ځان پوه کې هایدروجن چې دی پدې کې به څومره د یو هایدروجن یو مول کې به څومره پارټیکل دومره پارټیکلز به پکې موجود دي. ٹھیک شو, د واټر په 18 ګرام کې به څومره پارټیکل موجود دي, د واټر په 18 ګرام کې به زموږ سره موجود دي دومره پارټیکل به 18 ګرام کې موجود دي, د هایدروجن په 12 ګرام کې به زموږ سره 1 مول موجود دي او 1 مول کې به زموږ سره موجود دي دومره پارټیکل. ٹھیک شو, نو دا زموږ سره مول او ایواګاډرو نمبر.